دې ځای ته راغلم. صحیح ده. دې نه وروسته به دا چې کړو سیو به کړو. DWG requirement په دې نوم سیو. دا بس صف دغه لیاوټونه به کوشش کوئ که کوم لیاوټ دا به تاسو ډیلیټ کړئ یا مخکې نه یو لیاوټ ورته جوړ شوی. صحیح ده. او دا به څنګه کوئ بند. دې نه وروسته به تاسې راشئ دلته به ورته واخلئ جیو ډیټا ډاټ کلاوډ انټرنیټ نه به ورته هغه کوي. دا اوس هر فایل د چې تاسې کنورټولی شئ. صحیح ده. دلته به راشئ دا لاندې وګورئ دغه به واخلئ جیو ډیټا ډاټ کلاوډ یا ډاټ کنورټ. صحیح ده. دلته به راشئ تاسې دغه خپل فایل به څنګه کوئ دلته وګورئ براوز فایل ټو کنورټ. دا به څنګه کوئ خپل کمپیوټر نه ورته امپورټ کوئ. موږ سره د دا صحیح ده GWG دا ډي په زم جي لیکلی. دا به ډبل سلیکټ کړئ او صبر به ورته وکړئ. صحیح ده چې دا پوره شي 100% شي. 100 ورته ورسېد. دا ځای نه به څنګه کوئ دا به نیکسټ کوئ. نیکسټ چې کوئ دلته دوه خبرې راځي. ریکارډ تاسې ورته یو ساحه مشخصوئ چې دا فایل په دغه ساحه کې دی. صحیح ده. یا ورته د کوارډینات سیستم څنګه کوئ مشخصوئ. ساحه ورته نه مشخصوئ. که دا مشخص کړئ تاسې ډایرکټ ځئ ګوګل مپ ته. که کوم ځای کې تاسې ته معلوم همغه ځای څنګه کوئ راخلئ انتخابوئ چې په هر ځای کې. صحیح ده. نو هغه بیا څنګه کوئ موږ دلته وکړه نه نو دغه دی. صحیح ده. د ځای کې دا فکر کوم د صفس کې دی دا ساحه. نو تاسې ټوله دغه ساحه ورته څنګه کوئ دلته راځئ په دغې ساحې ورته داسې یو ریکټینګل اخلئ. صحیح ده چې په دې ساحه کې دی دغه کوم ډرایینګ چې ما کړی. او که نه تاسې ورته ډایرکټ بیا کوارډینات هغه کوئ موږ نو په کوارډیناتو کار کوو. صحیح ده. نو ساحه کې به کوم ساحه کې ساحه به انتخابوئ تر څنګ به کوارډینات سیستم انتخابوئ. کابل په 2 صلیخ د ناټ کې دلته به 2 صلیخ ولیکئ. صحیح ده. ان به واخلئ. مختلف سیستمونه راځي د زون همدا اول چې دی موږ د دې څخه استفاده کوو. صحیح ده. دغه اول DWGS 4 UTM مختلف هغه دي د نورو. موږ همدې څخه څنګه کوو دا به سلیکټ کې کمپرم به ووایي. خو هلته په سیول 3D کې چې تاسې دا فایل باندې کوم کار کړی هغه هم باید په دې کوارډیناتو کې صف دي. دې ته هم فکر وي که هغه هلته په دې کوارډیناتو کې نه وي په بل کې دلته شاید جای ته تغییر ورکړي. صحیح ده. دلته مشخصات دي چې دی زون شو 3D لینونه دي پکې. صحیح ده. او یو لیر نه استفاده شوي. صرف موږ یو لیر سلیکټ کړی او که مختلف لیرونه یې تاسې ته ښیي دا لیر پکې و او فارمټ یې DWG دی دومره. که لوکیشن تاسې ته وایي د دې لوکیشن په دې ځای کې دی. دلته وګوره کابل باګرام لویه لار یعنې د کابل باګرام سړک نه دی خوا دی. تاسې ته هغه نقشه هم زوم کوئ چې یعنې په دې ساحه کې دا موقعیت لري. که اشتباه وي خو دلته ورته لیکئ چې دا اشتباه دی بیا ورته هغه کوئ بېرته ځئ زون ورته انتخابوئ یا که لرې کوئ کنسل وایي که نه کوئ چې صحیح دی زه وایم صحیح دی همدې ساحه کې دی. صحیح ده. لوکس ګډ وایي. دلته اوس غواړئ چې دا خو په DWG کې اوس کم فارمټ ته دا غواړئ چې واړوئ. صحیح ده. نو تاسې به ورته دلته شي ولیکئ KML. موږ غواړو د کاینزایت یا KML دا دواړه د چی دي د ګوګل ارت هغه دي ایکسټنشن دي. دا ورته انتخابوو. دلته کولی شي نوم هم ورته ورکئ. صحیح ده. په کوم نوم راشي زه ورته لیر په نوم دې راشي. صحیح ده. یو لیر ورته واچوو. صحیح ده. دې نه وروسته څنګه کوئ کنورټ وایي. صحیح ده. چې کنورټ شو دې نه وروسته موږ وایي دا ډاونلوډ 14 KB شو. صحیح ده.
راځو ورته مثلا زه په دې پروګرام کې دلته څنګه کوم په دغه فولډر کې سیف وهم دلته را دا دی صحیح ده اوس په دې باندې ډبل کلیک کوئ یا هغه ځای نه راځئ د ځای نه اوپن وهئ صحیح ده اوپن کوئ د ځای نه پروګرام بله صفحه چې تاسو خلاصوئ بل پروګرام د ځای نه اوپن وهئ ځئ مغلته هغه کمپیوټر کې هغه پیدا کوئ خلاصوئ او دلته تیار معلوم و راځو په دې باندې ډبل کلیک او په دې باندې ډبل کلیک کوو اتومات به تاسو څنګه کوئ دا اوپن نو خیر خلاص نو دا چیرته راغی دې ساحې ته راغی پلان په دې ځای کې ورسېدی اوس کا ټول پلان موږ دلته راوړو